الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الأمين اما بعد. سوال دا دی چې د بینک نه سړی قرض راواخلي دی د پاره چې تعمیر د کور پیو کی، بنا پیو کی، آبادی پیو کی، د کور جوړولو د پاره یا د کور اغستلو د پاره. نو بینکی نظام عام طور سره دا سودی نظام دی او سود چې دی دا ډېر لوی لعنت او حرام کار دی چې د الله او رسول جنگ ته تیارېدل دي. او یمحق الله الربا، الله پاک د سود مال کې خیر او برکت نه اچي. ډېر مذمت احادیثو کې بیان شوی دی. دا ټیک ته چې انسان بعض اوقاتو کې د تعمیر کولو تا، کور جوړولو تا یا کور اغستلو د پاره مجبوری محتاجی، او دا قانون هم دی چې الضروريات تبيح المحظورات. ضرورات چې دي دا ناروا شیزونه بعض اوقاتو کې مباح کوي. بل قانون دی چې الضرورت تقدر بقدرها، ضرورت په د ضرورت په اندازه وي. لہذا دا کور جوړول یا کور اغستل د هغه ضروریاتو نه دي چې سودی کار تا لپاره حرام کی، حلال کی. ځکه چې سود ډېر لوی لعنت دی او کور جوړول، کور اغستل د هغې دپاره ډېر ذرایع دي. سړی د بل چا نه قرض واخلي، قرض حسنه واخلي، په کشتونو باندې وکړي دا کار، یا په بل جایز طریقې سره وکړي، د هغې دپاره ډېرې موقع دي. نو لہذا کمې پورې چې یو بینک داسې وي چې هغه سودي بینک وي او سودي نظام یې پکې یا په سود باندې پیسې قرض ورکوي، بالکل دا صحیح نه دی، درست نه دی چې په دې باندې سړی قرض راواخلي او د کور جوړولو دپاره په سود باندې کور جوړوي یا دارنګې کور اخلي. دا ناروا دي. هغه که چېرته داسې بینکونه وي چې هغې اسلامي بینکونه وي، غیر سودي بینکونه وي او سودی معامله نه کوي، قرض باندې سود نه اخلي، نو لہذا هغې نه قرض اخیستل هغه درست او صحیح دی، پای کې څه حرج نشته. خو دلته کې عام بینکونه هغه سودي نظام دی، لہذا دې نه ساتل، ځان ساتل دا ضروري دي او دې دپاره متبادل بله لار اختیارول پکار دي.